دا د سورة البقره دریام روکو شو. یا ایها الناس اے خلق اعبدو عبادت کئیے ربکم الذی رب خپل اختا خلقکم چی پیدو کڑی اوستتو سے والذین ویغی کسون لرا پیدو کڑی دی من قبلکم چی مخشپتو سے ندی لعلکم کدائشی تو سے لرا تتقون چی تو سے پرزگوری جوڑ شیے الذی اللہ پاک آزاد تا جعل لکم الارض چی د گرزولی دو دی پورا دی نفع دی تو سمزکا فراشا بسترا والسماء و اسمونو بناء چاتی گرزول دا و انزل اور نزل کڑی دی اللہ پاک من السماء دی اسمون دی طرفنا ماءن یبو فاخرج به بربوسی اللہ پاک پا دے بیسارا من الثمرات دی میوے زخا رزقا لکم رزی دی پورا دی تو سے فلا تجعلو بمگر زئی تو سے للہ اللہ پاک سرا اندادن شریکونو وانتم او حال دا چتو سے تعلمون پیری چی اللہ سر شریکون نشتا وَإِن كُنتُمْ او کچر اوستتو سے فی ریبن پس شکشے مما دے ایخ سزخا نزلنا چی مجر نزل کڑی دی علا عبدنا پا بنداخ پل بندے فاتو برتگو کی تو سے بصورتن پیو صورت سرا من مثلہی چی دی مثل زخا دی قرآن مجید وی ودعو اور بلیے شہداءکم مددگار اخپل من دون اللہ بغیر دے اللہ پاکنا ان کنتم کچر اوستتو سے صادقین رشتینی پدوے اخپلشے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا پہ کچرے تو سے دا کورونو کیے وَلَن تَفْعَلُوا و اچرے کولا نشیے فَاتَّقُوا النَّارَ اللَّتِي بزونینا بچ کیے دیر اغنا وَقُودُهَا النَّاسُ چه لرگی دے اغیر خلق دی والحجارتو وکونی دی اعدت تیور کڑشو دا غیر للکافرین دے پورا دے کافرے وبشر الذین ازر ورکا اغیقا سونتا آمنو چه ایمان یہ روڑا وعملوا الصالحات وعملنا کئی نیک ان لهم چه بشکا دے پورا دی دیے جناتن دس جنتین دی تجری چه بیجیوے من تحت حل لون دے دے اغی دے اونیو دے بنگلے الانہارو نہرینا کلما ہر وری رزقو چی دی تارزی ورکولا شی جنتیونی تا منها دی جنت زخا من ثمرتن دی میوی زخا دی جنت رزقن سرزی قالو بیویی دیئے
هذا الذي چې دا هغه شی دا رزقنا چې میشتا روکړه شو من قبلو مخش پدانا و اتو به اور تگوی کوشی دیتا پد میوی سارا متشابهن هم رنگی ولهم او دی پورا دی دیئے فیها پد جنت شوی ازواجنو بیبیونی وی متطهرتونو پوکے کڑی شویے وهم او دیوے فیہا پد جنت شے خالدون ہمیشہ دے پوراوی ان اللہ بشک اللہ پاک چدا لا یستحی شرم نگنی ان یضربا چه بیان کی مثلا ما پمیسول شے پمیسل دے بعودتن دمیاسی فما فوقها اولیا بون دے دمیاسینا پوڑی کولی شے فاما الذین بہر چے آکسون دی آمنو چے ایمان یروڑ دا فیعلمون بدی پیجی انه الحق چه دا مثول چه دا حق دا من ربهم ده طرف زخد رب دیئے و اما الذین و هر چه آکسون دی کفرو چه کفر دی فیقولون بیویی دی دا کپر مازا اراد الله چې کیم شایدا چې مراد کړه دا الله پاک بهذا مساله په دغه مثال سره الله پاک فرمایي یضل به گمراه کوي الله پاک په دې مثال سره کثیرن ډېر لرا ويهدي او په هدایت کوي به په دغه مثال سره کثیرن ډېر لرا وما یضل به او نو گمراه کوي په دې مثال سره الا الفاسقین مگر نافرمان خلق او نو گمراه کوي په دې مثال سره مگر نافرمان خلق الذین آکسونو ینقضون چې دی متئی عهد الله وعده دے الله لرا من بعد ورسته میثاقه دے مضبوط اول دے غواده دے الله سرا ويقطعون او دی کټ کئی ما اغشی امر الله به چې امر کړه د الله پاک پیښی سرا ایو صلا چې پای وستو دشي ويفسدون او دی فساد کوي فل ارض پمزک شه اولئک دا کسون چې دی هم الخاسرون خاص دی پتیوان شه پریوتین کی دی کیفا سرنگے تکفرونا تو سے کفر کئی اے بنگونے باللہ پا اللہ پاک بندے وکنتم و حال داد چوست تو سے امواتن مڑ فاحیاکم بجمدی کروست تو سے لرا اللہ پاک ثم بیا یمیتکم مڑائیوی تو سے لرا ثم بیا یحییکم ارجم دیئیوی تو سے لرا ثم الیہ بیا پا طرف دی اللہ پاک ترجعون
تو سوی گرزول شیه. هو الذی اللہ پاک آزاد تا خلق لکم چی پیدو کری دی دی پورا دی نفع دی تو سے ما آشینا فی الارضوی چی پمزکی شدی جمیعن ٹولو ثم استوا بیا ارادو کرل اللہ پاک الى السماء پطرف دے اسمون فسواہن بے بربر کرل اسمون لرا سبع سماواتن او اسموننا وہوا واللہ پاک چدا بکل شیئن علیم پہر شی بندے علم لرن کدا.